اوریدون کو پروگرام کې تاسو ټول ته یو ځل بیا هر کله نن مشرق اخبار کې کوم لومبه په ټاپ باندې مونږ سره خبر دی غاب سوسنا خبر دی چې شمالي وزیرستان کې 15 دهشتګرد هلاک شوې دي خو سره دوه چکم فوجي ځوانان دي هغه هم شهیدان شوې دي دین علاوه بل خبر دی مونږ سره کورونا وایرس چې دی دغه پھیلاو ډیره زیاته خطر چې دغه سیوا شوې ده چین کې کوم مقیم پاکستانیان دي هغه په فوري توګه باندې واپس نه راوستلو چې د هغه فیصله شوې ده دین علاوه وزیر اعظم چې د اتحادیانو سره رابطو لپاره چې د کمیټیانې جوړې کړې دي دین علاوه باجوا ډاکټران چې د خطې تباهۍ نه بچ کړی پاکستان وی پاکستان مقام چې دی هغه یې سیوا کړې دی دا فوجي ترجمان دا وینا کړې ده دین علاوه وزیر اعلی او برطرف وزرا ترمنځ دی وی څه هم چې دی هغه رنجش خفګان نشته دی دا وینا کړې ده شوکت یوسفزئی دین علاوه نور هم مهم خبرونه به مونږ تاسو سره شریکوو په دې باندې دا وخت مونږ سره تبصرو دپاره خبرو اترو دپاره موجود دی سینیئر همکارو ته ضیاکار محمد ارشاد صاحب هرکلی کوم تاسو څنګه ارشاد صاحب تاسو ښه ارشاد صاحب څه وایي کرونا وایرس چې دی هغه پھیلاو خطره سیوا شوې ده کرونا وایرس چې کوم دی نو هغه مطلب لکه که وګورو ټوله دنیا دا ما سوچ کوم لیټسټ دا کېده نو دا هغې دا یو مطلب لکه عالمی سطح باندې هیلتھ ایمرجنسی صورتحال جوړ شوی دی ځکه چې مسلسل د دې په پھیلاو کې اضافه کیږي کرونا وایرس ټوله دنیا چې کوم دی نو مطلب هغه د دې نه متاثر کیږي بظاهر خو چې کوم دی مطلب داسې ښکاري شی ده که چین کې چې کوم صورتحال جوړ شوی چین خلک خو مطلب هغه خو د کرایسس مقابلے کول چې کوم دې صلاحیت لري خو هغه باوجود مطلب باندې خارونه بالکل هغه داسې دي لکه سنسان شي بي دي خصوصا چې کوم زه کې دلته دا وایرس کوم نه شروع شو وي دي جی نو ډیر ټول دنیا کې په دې باندې تشویش شي کوم دې خور شي وي کوم په دې چې پاکستانیانو تعلق دلته چې کوم پاکستانیان محسوس شي وي دي هغه سره شي وي دي د هغه حواله سره چې کوم دې نو مطلب پدون زموږ چې کوم ایڈوایزر دی د هیلت بارے کې د وزیر اعظم ظفر میرزا هغه چې کوم پریس کانفرنس کړی دی هغه چې زموږ چې کوم دی نو فوري طور باندې کوم پاکستانیان دي هغه د نه پاکستان ته د راوستو فیصله شوې ده او هغه چې دا موږ چې کوم دی څه چې کوم نو هغه د چین حکومت سره په مشاورت دغې په مشاورت سره موږ دا څه کوو ځکه چې هغه وایي چې بقول د ظفر میرزا چې د یو ملک پل خلک چې کوم دي نه دي استلا او سپو دی هغه چاته اجازه نه ورکړي او دا سه اطلاعات را دي چې امریکای جاپان مختلف ملکونو چې کوم دي خپل خلک ایستي جی او دې کې مطلب سونه حقیقت ته دا خو چې ال تاسو کې ته پته لګي او په حال مطلب لکه د پاکستانیانو چې کوم دي مطلب یو دا هیلت یا د دې مرض د پروتوکول والے سره خبره وي او وګنده دا ولي خټیک ده او په قسمتي دا چې زمونږ د پاکستانی سفارت خانه چې کوم دي هغه نه خلک مطمئن نه دي که فرض کا اغي التا چې کوم مطلب طالب علمان دي یا نور خلک دي والته گیر شوی دي جی کاغه سفارت خانه دا نه مطمئن کړي شوی وي نو اغي به د سوشل میډیا باندې بار بار د اپیلونه باندې کول د خپل حالت زار باندې بیانولو او هغه په کوم دی الته اشاره شو او چې کوم مطلب ست طریقې کار دغه مطابق براغلی او د دین دا پته لګی چې هغه چې کوم دی نو مطلب زموږ د سفارت خانه رول سړی اطمینان بخش دی او علي سره نه دی هغه چې کوم دی نو چې کوم خلک دی هغه دغه د رول نه مطمئن نه دی نو دا یو کټه خبره ده چې زموږ یو د چین خبره د دنیا په اړه ملک چې کوم دی زموږ سفارت خانه د خپل ملک د اوسیدونکو د حواله سره چې کوم دی هغه سره ګوګل د ټریک ریکارډ سره ډېر خنه دي نو دا یو غټه مسله ده چې الته کم خلک نه خدي یغي د هم مطمئن نه دي یغي هم پریشان دي دلته د اغي د کور والا لواحقین د اغي پریشانیا نه د اغي نم سیوا دي جی نو زما خیال ده چې یو ډېر مطلب د صورتحال ده چې د سړی چې کوم مطلب د مو نه خلک چې هغه د هلت د الف بین واقف نه یغه سن شي ویل صحیح خاجی بل خبر دې موږ سره وزیر اعظم چې اتحادیان سره رابطو لپاره چې دغه کمیټه یانه جوړې کړې حکومت ته کوم مختلف مسائل مخه ته دي ځکه چې د حکومت جوړ شوی او فرجال حکومت ته ډېر مختلف شي کوم دي نو په دې کې آزاد ارکان او بیا مختلف واړو واړو ګروپونه هغه ټولې دې شوی دي هغه ګروپونه کوم چې مطلب عمران خان عام حالاتو کې شاید هغه سره چې کوم دي لاس ملاول هم نه غوښتل هغه ټول غاړې سره ملو کړی او حکومت خپل جوړ کړو جی دغه ګروپونه کومه ماضی وګورو د دې چې کوم دي نو مطلب صدې خدغه نه دي همیشه د پر دستو ته حال چې کلی چې
یعنی حکومتی وغی کی جکم دے نو لگ اکثریت سراغ جوڑ شیوی پدا سی طریقی باننے نو بیا آغا گروپونا جکم دے نو خپل مطالبات آغا منوائی پاغی باننے یو دا بلیک میلنگ پوزیشن بھی داغ بھی آغا حکومتو نا بلیک میل کئی خپل مطالبے کا جائی دی کا ناجائی دی آغا پی منی تاسو داو گوڑا چھے دا قاف لیگ چکم دے نا آغی قومی سملے کے داغی سو نا ممبران دی آدھا پنجاب سملے کے داغی سو ایسیت دے وہ داغی باوجود چکم دے داغی دا خپل ایسی نا سو گنا زیادہ چکم دے نا غٹ ایسا چکم دے کڑے دا لکہ چھے مطلب دا پنجاب کی سپیکر ہم داغی دی منسٹران ہم شتا دے پکی دلتا چکم دے پا فیڈرل گورنمنٹ کی امپورٹنٹ منسٹران ہے غشتی دی داغ اس ایم کیو ایم کا واخلے کا فیلال کو آگی استفاہ ور کڑے دا وہ آگی دا سے اطلاع تی چاہی یو بل منسٹر ہم غواری امین الحق دا پارا منسٹری غواری اگر چھے آگی تردید کی خو پاکستان کے خود تردید سے حیثیت نوی چھے کم یو سیس چکم دے نو مطلب لکا آگا موجود دے آگی تردید کیے گی نو بارال مطلب لکا دا یو دس صورتحال جوڑ شو جے سون اتحادیان دی آر یو خفغان ٹول پیو ٹیم بانے دا خلقو ظاہر شو ٹول جکم دے پیو ٹیم بانے جکم دے نو دا غشو دا مطلب لکا مخی تراغ لل او اگوی جکم دے نو خپل مطالبی دا غی اگی دا پارا جکم دے اس کمیٹیاں نے جوڑی گی دینا مخی پر اس خاٹک او اسد عمر وغیرہ کمیٹی جوڑا او اگی جکم دے نو منڈ تلے والے اس جکم دے نو نور کمیٹیاں نے نو دا یو خبر ده چې دا سلسله به چلیږي تر کومې پورې دا خو چې کوم دی نو هغه دغه خبر ده چې هغه د چنده خو ټول دی دا به یو به چې کوم دی نو مطلب لکه چې تلې ته ورشي بل به ته ټوپ وي نو دا مطلب لکه حکومت به چې کوم دی خپل روزمره معاملات چې کوم دی سنبھالي کو خپل حکومت خپل ځان به سنبھالي نو دا مطلب لکه عمران خان به چې هغه دغه نه ویشي نه کله موږ ته کلیر کټ میجارټي نه یا پوزیشن کې چې کله نو موږ به چې کوم دی نو اپوزیشن کې کېناستل غورا گنو موږ به کوم دی نو اپوزیشن کې ناسول ته ترجیح ورکو حکومت باندې کو د کلیر کټ میجارټي هغه چې کوم دی نو به د خپل خبرې نشاته شو هغه ار څنګه چې هغه خپل حکومت چې کوم دی نو جوړول ترجیح ورکړه نو اوس داغه چې کوم خمیازه داغه لګیا د مکتاوی کو چې په کې کم اهدا پورې چې کوم دی نو دا سلسله چلیږي په ملک صحیح خاجی بل خبر دے ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور دا وینا کرے دا چھے بھارت تمونگا ویلی دی کہ جنگ اتا سو شروع کینو ختم ہو بمونگا دا ڈی جی آئی ایس پی آر وی کی مطلب باقی ہو ٹرانسفر شوی دے خلا چار جینے دے پریخے آخری پرون جی کم دنو غالباً دا آگے پریس کانفرنس ہو نو پدی کے مطلب لگا گی وی چھے باج با ڈاکٹرائن خبر کرے دا دما خیال لے مطلب لگا ڈاکٹرائن دا جی کم دنو مناسب خبر نہیں حکومتوں نے پالیسیاں نہیں بھی آگے مطابق چی کم دینو مطلب لگا دکا چلی گی کنے دکا چی دیو کس یا انڈیویجول چی کم دینو پالیسیاں نہیں آگے بانے دکا نہیں دا قومی معاملاتی پدی بانے قومی خبر کی گو دلتا دا مونگ بدقسمتی دا چی مونگ اداس ملک کی اسی گو چی دلتا چی کم دینو آگا سے خبر نہیں شکے دے بہرحال کمنگو گرو دا انڈیا اڑخ نہ مسلسل چې کم دے اشتعال انگیزی کی گئی اور اگی دا خواہش شاید دا دن نے چیرا جنگ اوشی او سب پورے دمون دا اڑخ نہ چې کم دے نو یعنی دا کی گی دا صبر نہ کار رشتے لکھی گی کم پورے چې دا جنگ دا شروع کی لو دا ختمو لو خبر دا جنگ دا چا پا مفاد کم نہ دے جنگ چې کوم دی کوم مطلب لکه انډیا کې شروع کی که پاکستان یې شروع کی مفاد بلکې اوس دا چې شوم کې موږ مطلب لکه یو ګلوبل ویلج جوړ شوی دی د دنیا په اړه هیڅ کې چې جنگ کیږي نه غیر تقریبا ټول دنیا متاثر کیږي یعنی په عراق او په شام کې جنگ دی د اغه نه مطلب لکه ټول دنیا دا وخت متاثر ده سن اساس شکل کې چې کوم دی دا کې چې کوم دی نو هغه اثرات هغه ملکونو ته کوم امریکا دا او کوم برتانیې دا او کوم یورپ دا او کوم پاکستان دا او کوم عرب ملکونو دی هغه ته رسی نو دا په دې زمانہ کې چې کوم دی جنگ صرف د دوو ملکونو منځ کې محدود نه وي بهرحال مطلب کې د جنگ خبرې چې کوم دی نو هغه کول مناسب نه دي دنیا چې کوم دی مخ په وړاندې روانه ده تر کې اړخ روانه ده موږ چې کوم دی نو جنگونو خبرې کو صحیح خاجی افسوسناک و راغلی ده چې قبایلی ضلع شمالی وزیرستان کې د پاک فوج کاروایی شوې ده کاروایی کړې ده هلته کې 15 دهشتګرد چې دغه هلاک کړې شوې دي فایرنګ دا تبادله چې روانه و په دې کې دوه فوجی چې کوم زمګا ځوانان دي هغه هم شهیدان شوې دي کوم ګوګو مطلب لکه په دې 13 ورځو کې ډېر تواتر سره دا واقعیت بیا شروع شوې دي جی هغه په ټانک کې وکړه په ډی خان کې وکړه په بلوچستان کې وکړه داسې ورځ نه وي چې داسې قسم سه واقعیا چې کوم دی نو هغه مخې ته نه راځي
نو دا یو غټ سوال لې چې دا مطلب موږ بارډر فینسینګ مو کو دا غینه باجی کم دینم موږ دا اپریشن نو مو کو اپریشن دا بے زب او پتنه اپریشن دا نجات او غینه بعد مختلف چې کم دی مطلب لکه موږ دا داوی کو چې دا د دهشتګردانو ملا ماته شو بیا هم دغه واقعیت کیږي جی نو ډیر مطلب لکه د تشویش خبره ده په ټول ملک بالکل جی دین علاوه لوئر دیر چې د خلونانو ما بم چې دغه پټاو شو د درې ماشومان چې دغه کافی زیات متاثر شوی دی نه دا کو غوړې نظام دغه سلسله یو کړی ده کنه چې مطلب لکه اوسو اغه خودکوش حمله یا دغه خود پدې باندې چې کوم نه تخریب کاری شو درو شول بالکل جی چې هغه چې کوم نه کل کلو نه بم یا چې کوم به بیٹھ راپ شي وته وي هغه یک دی وغه باندې چې کوم نه مطلب لکه ماشومان متاثر کیږي عام غټ خلک هم دا کی دي شي جی نو تم یو مطلب لکه د تشویش خبره ده چې دا داسې واقعیت هغه زیاتی کیږي دا ولې ارشاد سے مطلب ګوره مطلب سکیورټی هم سخت ده بیا هم پدې واقعیتو کې چې دغه ورسته ورځې اضافه کیږي دا خو سوال لګا چې مطلب لکه سکیورټی سخت دا موچ کوم دا موچ د شتګردوم لام ما تکړه جی نو بیا ولې چې کوم دې داسې خبرې چې کوم دې نو مخې ته راځي نو شاید چته نه چته چې کوم دې کوتاهی شته دي ها جی صحیح بل خبر دې موږ سره وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا شوکت یوسف زیدا وینا کړې ده چې وزیر اعلی چې کوم بر طرف وزیران دي د دې ترمنځ څه قسمه افغان نشته خبره چې افغان نشته دي حکم مخ کې دي نه کوم دي نو بیانونه مختلف بیانونه چې کوم دي وخت په وخت بدليږي بالکل جی کله چې د عاطف دي د شهرام دي چې کوم دي د اختلافات او خبره مخ ته لاله جی نو هغه ټایم کې دا ویل کېدل چې په کابینه کې هیڅ قسم اختلاف نشته دي جی او دا چې کوم دي نو مطلب لکه ار سټی کروان دي او حکم دي چې دغه یا معمولی اختلاف یا د اختلاف رائے غنجائش وي بیا چې کله دوه وزیران بر طرف شو شارام خان او عاطف نو دا اغه نه بعد بیا چې ګمځنه دا خبره مخه ته نه شي دا اختلافات کول روم به زده نه موجود او د دوه منسترانو چې ګمځنه وقاړو چیف منسټر چیف منسټر منل نه جی او اخر وخت په دې چې ګمځنه هغه ته د چیف منسټر حیثیت اورونو ورکول ته تیار نه نو بیا چې هغه مطلب لکه بیا دغه ډاکټر عین شروع شو جی دا هغه نه بعد چې کوم دی نو مطلب کومګو ګورو چې کله د عاطف او د شارام ملاقات شو عمران خان سره جی او هغه دنه چې کوم دی نو مطلب دا اشاره ملو شو چې دا کې دې چې د دوه واپسی بوش په کابینټ کې هغه مو چې موږ تار کې سمدي موادي راکې موږ چې کوم دی تیار یو او هغه کمی ګلې شکوي چې شوې دا غي نه بیا د پته لګیدل شي دا مطلب خالي د عمران خان سره دا غي ملاقات کېدل هم پخپل دی یو ډېر امپورټنت پدې چې دا مطلب یو خدا او چې عمران خان ډېر سخت غوسه دی یو سړی چې نه غوسه یا خفي نو هغه بیا ملاقات هم چې کوم دی عمران خان غوته ځدی سړی چې کوم دی بیا ملاقات هم نه کوي نو هغه ته د ملاقات موقع ورکول پخپل دی باندې امپورټنت دا غي چې کوم دی نو حیثیتو جی نو هغه کې ملاقات کې بیا داسې اشاره ورکول چې دا دی واپس چې کوم دی کابینټ ته راشي نو هغه نه اوس چې کوم دی نو د ما خیال چې د مونږه د وزیر اطلاعات هغه هم چې کوم دی نو هغه بدل شو او هغه چې داسې کوم دی نو هیڅ قسمه رنجش نشته او پته چې دا غړوم به خبره ټیک په دویمه خبره ټیک په دریمه خبره ټیک په کوم دا خبره ټیک ده اوس نه ټیک ده جی ځکه چې مطلب لکه رنجش شو خو چې دا غړې نشاله ملو شو بیا رنجش هم غیب ارشاد صاحب نن چې د وزیر اعلی سره ملاقات وکړي عمران خان صاحب نو څه غنې چې مطلب دا اومددي یو برخه یو د اومددي کړای دا چې کله د دې ملاقات شوې دا بر طرف وزیران یقینا اومددي مطلب لکه دا چې کوم دغه دی سلسله دا اومددي دغه دی او خبردار چې مطلب کومګو ګورو محمود خان چې کوم دی نو مطلب لکه هغه ټیک دغه اکثریت حاصل له دوه تیاي نه زیات اکثریت خو دا هغه چې کوم دی مطلب کوم په پوزیشن عمران خان دا اړه نه دغه وی مطلب ارشد باد هغه تحصیل د چیف منسټر وي کې عمران خان نه کوړي هغه باندې وي نو عمران خان چې څو هغه ته اشاره کوي هغه باندې خامخامو باندې صحیح حاجی بل خبر دې موږ سره اوګرا چې د پېټرول چې د ارزانولو چې د هغه سفارش کړي دي او څومره ارزانولو سفارش شوی دي شپږ پیسې دا خو ډېر ښه خبره شپږ پیسې چې کوم دي خو ماته دا وایا چې شپږ پیسې دې کوم ځای کې جی یو عجیب خبره ده کنه زمونږه باقاعده نوټیفیکیشن کړی زمونږه سٹیټ بینک دا اړخنه د حکومت وزارت خزانه دا اړخنه جی چې زمونږ په کرنسی کې پیسې ختمه ده دا هغه چې کوم دی نو مطلب زمونږه کرنسی شروع کیږي د 1 روپې نه
پیسہ جے کم دے نو اگر ختم دا بالکل جی اگے کہ او پیسہ مطلب لگا زو نہ تو پیسہ کم دے 4000 ہے 4000 رشتہ جی کرنسی کو جے مطلب لگا پدا کہ کم دے نو کم پ یورپ کی یا امریکہ کی کم کرنسی اگر دغی نہ وڑ نہ وڑ سی کم سی کدا اگم شتا دے جی او اگر استعمال کم بھی دل تا کو پیسہ خوش سو نہ پی جے نہیں ہوندا چے کم دے چالا ور کئی ایون چے مطلب اس کو جے کم دے نو د روپے سی کچے کم دے اگم دس ہزار چے غیر مستعمل نو کله چې پیسې قیمتونه زیاتې نو هغه په روپو کې زیاتې جی او چې کله کمی نه بیا په پیسو کې زیاتې او هغه ارشاد سے بیا شپک پیسې غنو نو شپک پیسې مطلب یو سړی چې کم دی 10 لیټر د پټرول واچول نو هغه ته کم دی شپې ته پیسې بج کم دی نو بچت شي جی نو هغه شپې ته پیسې آیا هغه ته ملایويږي واپس نو ته مطلب اسی د قوم پورې یو خندا ده او دا قوم د دې قابل هم دی چې دې پورې خندا وشي لکه چې مطلب لکه تقریبا د دوه مهنګای په وجود هم چې کوم دی نو څوک د ایوب خان په دمانه کې چینی چې کوم دی نو پینځه پیسې ګران شي او هغه حکومت چې کوم دی نو لاړ دلته خلک به څه شي وي دي ته اوس چې کوم دی نو هیڅ مطلب لکه په دی باندې اثرات نه کیږي نو دا څنګه ارشاد چې مطلب کو وګورو عوام ته مطلب هغه خپل مشکلات کې ګیر دي چې مطلب زه به دې مشکلات نه څنګه وزم لکه چې الریډي هغه ته دومره ډېر ټینشنز ورکړي کیږي مطلب سهار پاس ہے یا خود غیس قیمت کې اضافه شوی یا د بجلی قیمت کې چینی اوړو نشته مطلب ورکوټ چې کم ضرورت زندگی سيزونه دي هغه هم دومره های لیول تر دا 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 مطلب دا خبر نه ده کنه دا یو اسی یو بانه ده چې خلک په دونه دغه کې ګیر دي د دنیا مختلف ملکونو کې تاسو موږ اخو دي خو ګورو نو التم مطلب لکه چې داسې صورتحال جوړ شي نو خلک روزي میدان ته جی دلته خلک چې کم دي نو هغه به څه شوی دي یا چې کم دي نو مطلب لکه سوس شوی دي او د اکبر بادشاہ لټان دي جوړ شي چې دلته چې کم دي نو د ما پخلي کې د بیا د اواز یا دا ویل شو شاه صاحب چې اتحاد پکې نشته دی اوس ارسه چې وته وای مطلب لکه اتحاد به څنګه مطلب سو ار یو سړی و چې د ما د ایسی دا کار دی دا بلو کی جی ار یو سړی دا غواړي چې مطلب لکه د حکومت خلاف دے دو خلک او جلوس دی مکی او جلسہ دی مکی او ڈنڈے دی مخری او انسو گیس شیلنگ دی برداشت کی او سر نو زبا کور کے پقلال ناستے ما زما بانے میں کم دینا مطلب داسی سخت پخپل زان میں پیرزو نشی نو چی کل داس صورتحال جوڑ شی نو بیا غی کم دغسی حکومتو نو بیا جی کم دینا ار ارس اغی بانے بوجہ چی کم د دنیا مختلف ملکونو ګوره جی مطلب لکه تاسو ګوره ګرانی چې کوم ځای لیکل دي جی او بیا هغه خلک راو دي تر هغه وخت پورې واپس نه دي چې حکومتونه په دې مجبور کی چې هغه خپل کوم فیصله یې واپس وانه لی خپل پالیسیان ټیک نه کی جی دلته هغه سیس شته دی نه اسې خو سیاسي جلسې جلوسې کې زنده باد مراد آباد او بس خیر خیر ته په مخم خا حق خپل خپل او خپل مبارک او شوم ګټه ده جی نو دا هغه باندې باندې نه کیږي کمه پوهه چې قوم چې کوم دی نو دا احساس نه کړي چې دا دمازي مو اره یو کس دا احساس نه کړي چې دا مطلب لکه زیاتی کیږي دا زیاتی ما سره کیږي او زبر زم د خپل حق لپاره میدان بالکل جی صحیح حاجی وزیر اعلی محمود خان چې دی هغه ویلی دی چې سرمایه‌کارو ته پرکشش ماحول فراهم کول د لپاره موږ کار کوو کارکو دا کار څنګه کار دی چې له اوسه پورې سره ته نه رسی واقعي حکومت هم د سرمایه‌کار لپاره پرکشش ماحول جوړي صوبایي حکومت هم جوړي جی دا غي باوجود سرمایه‌کار نه راځي دې ملک ته جی اوسه پورې مطلب لکه د حکومت سره داسې یو مثال پیښ نه کچې دا فلانی شوبه کې جګم دې سرمایه‌کاري لپاره جګم دې خلک راال له دل ته سرمایه‌کاري شو د مېشت چې کم دې خوشو جی هغه چې کم دې کې دې عمل ته ولاړ دې دا ګرانی د نور چې مسایل دې ټول دې دغه وجه نه کې فرض کړه مونږ چې کم دې سند پایا چلی دل سرمایه‌کاري په دې ملک کې دلې جی نو بیا به داسې صورتحال بنو بیا به یقینا چې کم دې مطلب لکه خلکو قوت خرید به زیات شي نو بیا خلک ګرانی مطلب لکه برداشت کوي جی مسله دا چې دلته خلکو قوت خرید نشته دي بے روزګاری او رستو زیاتیږي بالکل هغه خلک چې کم چاته روزګار حاصل هو هغه لګیا د روزګار نه محرومیږي روزګارونه ختميږي مواقع ختميږي نو په داسې حال کې بیا کلهګه مهنګای شنو هغه بیا یو غرض مرخکاری پخړي باندې دا ټول خبره چې ماحول چې کوم موږ سره مخکې کوچ کوم دی دا پیپلز پارټي یا ان پی دو نو دلته بدمنی و دهشتګردي و هغه دوران خلکو چې کوم دی نو مطلب لکه شته خلک هغه بتل جی بیا خو چې کوم دی اوس خو هغه مسلم نشته دی چې دا مطلب دلته چې کوم دی نو بدمنی دا امن خو برقرار راغې خو دا هغه نه علاوه چې کوم وجوهات دي چې بیا خلک سرمایه کار دلته نه راځي هغه غټه مسله دا چې موږ ټیکسیشن سیستم او موږ چیرمن اف بی آر ویل چې موږ ټیکس سیستم چې کوم دی هغه فیل شوی دی د ټیکسونو چې کوم دی اور لیپینګ
یو یو سنت باندې یا یو یو کاروبار باندې بشمیر ټیکسونه بیا د اخی نه علاوه چې کم دغه د سرخ فیتا د ټیپزم چې کم دی هغه که چې د مختلف حکومتونو داغه د ختمولو چې کوم ډېر داوی کو دی حکومت هم دا وکړي خو هغه د ټیپزم چې کوم دی نو هغه په خپل ځای باندې موجود دی او یو کار لپاره یعنی که تاسو وګورئ کنه بشمیر ادارې چې کوم دی یو کار لپاره لیکي هغه مطلب سرگرم دی او واقعي چې کوم دی نو مطلب آؤٹ پٹ سب نشتہ دے وہ خل کا تنگول دی تشکن تو پتہ سے اللہ تو کہ بیا سو یو خواہ جگم دے پیسہ روڑا پیسہ بعد وشل تب پوسنم کئی جی جدا یکم دے روڑا بیا وشل قسم ٹیکس نو ہم ور کے نو سوک لے ونی دے اگر ٹیکس جگم دے نو خپل زان جگم دے پخپل گیر کی بالکل جی صحیح خجی نے نے مشرق اخبار چکم کارٹون دے دا ڈونلڈ ٹرمپ تے او وای چھ یروشلم چھ دے اگر غیر منقسم دے مسلمانان چھ دے اگر 1948 کی غلطی جو ہے وہ درست کر لیں ٹرمپ چې کوم دغه خو مختلف چې کوم دغه خو د ثقافتي دماغي کیفیت دغه مخکې مبارک په دماغي کیفیت باندې کوم د سوالونو جوړ شي جی او اوس هم دغه څه مطلب هغه داسې خبره شاید کول غواړي چې دغه پاغه باندې په میډیا کې ځان ان اوساتی یا چې کوم دې مطلب لکه هغه بدنام جو هونګي تو کیا نام نه هوگا والا خبره جی هغه مطلب داسې تنازعات چې کوم دې هغه په خپل د چتای چې هغه په وجه باندې داغه چې کوم دې نو خلک د ټرمپ نوم واخلي جی ما خل دې د دماغ د معاینه چې کوم دې انتهایی دا وخت کې زیات ضرورت دی او راتلون کې سورز کې ورشا صاحب دې د بھارت دوره هم کوي بھارت ته خداوند دې جی دا کې دې د کشمیر والے سره چې کوم هغه ثالثه خبره کړې و بیا دوباره کړو دوه لاغه چې کوم دې نو هغه ویل په مقصد پیړه و دا چې مستا ثالثی نه منو دغه په وجود هم دي نو دغه نه تاسو اندازه لګی چې د دماغي کیفیت څه ده بالکل جی کتن کو مونږه سره اوس وخت شوه د انتقال پر ملال خبرونو اي طرف ته زو ان لله و ان الیه راجعون بنوګی د امیر صاحب الله خان خور او ډی ایچ کیو هسپتال کې جولټی سټاف اکرم خان ترور په حق رسیدلې ده د مرحوم جنازه درمخیل کې ادا کړې شوې او بای قبرستان کې خاورو ته سپارل شوې د پاکستان تحریک انصاف بنو سیټي پخوانی صدر سرحد الله سرحدی رور خان په حق رسیدلې ده د مرحوم جنازه حسن خیل جعفر خان کې ادا کړې شوې او مقامی قبرستان کې خاورو ته سپارل شوې د کاټلنګ حاجی نور حسین احمد سپین خاک په حق رسیدلې ده مرحوم 13 ورځ ابای قبرستان پاکستان کې خاورتا سپارل شوی مرحوم دا اول حسین رور ذاکر حسین مختار حسین او طاهر حسین پلارو مرحوم رسمی قل بسبا متسپین خاک کې ادا کیږي پیښور کې د پاکستان پیپلز پارټي سرگرم کارکن جانزیب ټیکادار او حاجی اورنگزیب مور بیبی په حق رسیدلې ده د مرحوم جنازه جج بنگلا نوتیه جدید کې ادا کړې شوی او بای قبرستان کې خاورتا سپارل شوی مرحوم دا حاجی ظاهر شاه ایډوکیټ خور او ناظم علمزیب او هارون زیب نیا او د ناظم سعید ظاهر ایډوکیټ ترور پیښور کې د محمود حسین کور ودانا په حق رسیدلې ده مرحومه 13 ورځ ابای قبرستان کې خاورتا سپارل شوې مرحومه د مسعود حسین خان پرنسپل سپریم لا کالج یوسف حسین خان اظهر حسین خان او نجم حسین خان مور بیبی د صنعتکار حسن محمود پخوانی ناظم بغړګنج مردان سلطان محمود او شاهد محمود خوروا جی کتن کو داو د مشرق اخبار مهم خبرونه کوم چې مونږه تاسو سره شریک کړل ډیر مننه ارشاد صاحب تاسو مونږه ترا کې اجازه تل ویله فهمان